د سواد په برابرنده کې د نوې چاپ شوی پښتو کتاب د مخکتنې دستوره شوی ده چې پکې ګڼ شمېر ادیبانو او شاعرانو برخه واغستله. په دستوره کې په کتاب تبصرې وشولې او دغه کتاب یې په پښتو ادب کې یو ښه ګام ګرځولی دی. تفصیلي ګورو د نیاز احمد خان په دې رپورټ کې. د سواد تحصیل کبل بره بانډه کې د ځای ادبي ټولنې لخوا جوړ کړی شوی ادبي دستوره کې د پښتو ژبې نوی چاپ شوی کتاب چې د پخواني استادانو اتحادیې مشر او لیکوال استاد فضل غنی په خطونو مشتمل دی. خط چې لولې نو ورته جاړه. مخکتنې دستوره کې ګڼ شمېر لیکوالانو برخه واغسته. د کتاب باقاعده مخکتنه وشوه او پرې ویناوالو تبصرې وکړې. د یو داسې شخصیت چې هغه سیاسي هم وي، ادبي هم وي، د تعلیم د میدان سره هم تعلق لري، د هغې په خطونو کې علم وي، د هغې په خطونو کې تاریخ وي، د هغې په خطونو کې معاشره وي، سیاست وي، سماج وي، او هغه په دې ټولو خطونو کې شته. نو ما پای کې خپل څېړنې شپږ اتلس مقالې شاملې کړې او د خطونو پس منظرې، د خطونو روایتونه په مختلفو ژبو کې د هغې کنه، نو دا یو کوشش مې کړی دی. په دغه مهال ګډون کوونکو ویل چې د پښتو ژبه ډېره پراخه ده او ګڼ شمېر کتابونه پکې چاپ کیږي، خو لوستونکي ځکه کم دي دغه ژبه د نصاب برخه نه ده. باید حکومت دغه اړخ ته فکر وکړي. لفظ مقدس دی، هغه که په نثر کې دی، که هغه په نظم کې دی، که هغه په پښتو کې دی، که هغه په عربي کې دی، که په انګریزي کې دی، ځکه دغه لفظ دی چې د انسانانو د نفسیاتو، د هغې د تاریخ، د هغې د تهذیب، د هغې د کلچر او د هغې د مزاج هغه خوندي کوونکی انبار دی. او څو پورې چې پښتانه خپله ژبه نه دا کړي، کړي په خپل ژبه کې خبرې نه کړي، خپل کلتور نه پیژني، خپل ځان باندې پیژني. دستوري په مهال ځای شاعرانو کلامونه هم وړاندې کړل. بعضو پکې د کتاب پاړه نظمونه هم ویل. ګډون کوونکي وایي چې داسې ادبي دستوري وخت په وخت پکار دي. دا کیمرامن لونګین سره نیاز احمد خان، مشرق ټی وی، سوات.